ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وإن كنتم في ريب فچرتے تاسو په شک کې مما د هغه سنه نزلنا چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا زمون په دې بنده باندې فتو پس راوړی به صورت یو صورت ممس به په شانت د قران ودعو راوغواړی شهداءکم خپل مددګاران یا شهداءکم خپل خدایان من دون الله د الله نه سوا ان کنتم صادقین که چرته تاسو یې رښتینی د آیات عنوان او مقصد بسی صدق الرسول والقرآن دا رسول ډیر رښتینی پیغمبر دی او خاص کر دا قرآن ډیر رښتینی قرآن دی دروغ پکې نشته شک پکې نشته دی د مخکې سره مناسبت دا دی ای خلکو د الله عبادت وکړئ الله سره اندازن شریکان مه پیدا کوئ شریکان څوک پیدا کوي چې څوک قرآن نه مني قرآن کې چې څوک شکونه کوي وإن كنتم في ريب اي كافرانو کتا سخام خا په قران کې شک کوي چې دا به الله دی نبی علی سلام ته ورکړي کبه نه ورکړي د مکی کافرانو دا شک نبی علی سلام ته ول تعالی دا قران الله نه دی درکړي ته ځان نه جوړ کړي دی یا دې بل چا نه زده کړي دی ولی ته یو غریب سړی یتیم وی بے وسه بے کس ته ولا ته ته ګوره الله تعالی نبوت له پیل درک الله فرمای و ان كنتم في ريب کتا شو د قران نه په شک کې مما د هغه قران نه نزلنا على عبدنا چې موږ نازل کړي دي زموږ په دې بنده باندې او په دې کې شک دی چې دا به ما نه نازل کړي او دا به دې نبی د ځان نه جوړ کړي نبی عربي دی تاسو هم عربي زین ران شي فتو بسوره من مثله یو سوره راوړې د قران په شک تاسو هم یو سوره جوړ کړئ قران کریم د دوی نه څو مطالبه کوي کله ورته وای لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران کله پیریان او انسانان ټول راجم شي چې د قران په شان ته قران جوړي نو الله فرمایي لا ياتون بمثله د ټول دنیا سره د پیریانو سره د انسانانو د قران په شان ته قران نشي جوړولې ولو کان بعضهم لبعض ظهيرا کله یو بل سره کومک او مدد کی هم قران نشي جوړولې دویمه مطالبه الله رب العالمین ورته فرمایي چې راوړي بعشر سور مثله مفتريات لس سورتنا زي د قران په شان ته جوړ کړي لس لسم نشي کولې اول ټول قران نه لس سورتنا خبره د توي نور مسانو د ټول قران مقابله ستاسو د وس نه بار ده د لسو سورتونو بار ده فتو بسوره من مثله یو سوره راوړی سي د قران عربي دی تاسو عربي استه چې دین نبی د ځان نه جوړ کړي دی د تعلیم نه دی کړي تاسو نه راشي یو سوره خو جوړ کړي الله رب العالمین قران کریم ته دومره خپل اعجاز ور کړی دی دې ته وایي د قران اعجاز قران کې معجزه ده معجزه الفاظ اثر کوي خبرې رښتینی دي د سید لکه لوټه کې چې سمندر راګیر کی چې سی ویلې دي رښتیا شول او ټول دنیا د قران دی او صورت خو پرې ده د قران د یو آیات مقابله نشي کولی ټول دنیا عرب په دې باندې اقرار کړو ان اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر و اذا صورت په یو دیوال لیکل شوی یو کافر تیرې ده لاندې وته ولیکل ما هذا قول البشر دا د انسان خبرې نه دي انسان داسې خبرې نشي کولی چې داسې په زړه اثر وکړي او دونه خوند ولري او دونه مزه وکړي که دا د انسان خبرې وي موږ د انسانانو کتابونه ګورو یو ځلې وګورو دویم ځل زمونږ زړه نه غواړي که دویم ځلې وګورو دریم ځل خو لاس زمونږ نه ورځي که دریم ځلې وګورو څلورم ځل د سر ورته نه ګورو دا قران دی ولا يخلق على كثره الرد وايا كنا اره ورځي وای او ځړم ته نه مړی خوان دي زیاتیږي مفسرین د علمونو نه مړی الله رب العالمین ذکر فرمای دي کې بعضی کافرانو قران مقابله کړو خلق ور پورې خندل
الم تر كيف فعل ربك باصحاب الفيل ذي سوره مقابله كذا جور كريو الفيل وما الفيل وما ادراك ما الفيل له ذنب وخرطوم طويل اتي اتي ستوي ويلا كيد وغت خرتم دي ويو كافر دا جوڑک کافر ته ویلی چې ما د دوی د صورت فیل مقابله کې صورت جوړ کړی دی کافرانو تلته مونږ ته واوره چې هغوی ورته واورې دی په خوله لاس کې د دا چاته بیان نه کې خلک بدر پورې وخاندي تا خو ځان پورې خلک خندولي دي اتي او خړتمه ونه کوي الله په قرآن کې داسې خبرې کړې دي د الله په کلام کې خو اثر والا دی عبرت پکې دی تا خو داسې د اتیانو خبرې کړې دي الله فرمایي قرآن په شان ته قرآن جوړ کړي ودعو شهداءكم لشهداء دلت دري معنی دي اول معنا راو غواړي د قران مقابله د پار شهداءكم گواهان تاسو یو صورت جوړ کړئ به د څوک گواہی ورکړي چې او دا ستاسو صورت د قران مقابله کولی شي هیڅ څوک هم گواہی نه ورکړي بلکې الٹا کافرانو بخپلو کافرانو پورې خندلي چې دا صورت د تا چې جوړ کړي د قران کریم مقابله نشي کولی دویم شهدا په معنا د خدایانو معبودانو د خپل خدایانو نه پکې مدد غواړي تاسو یې وایي کنه بچی موږ لرا کوي غوث دی قطب دی دنیا چلی زاغنم پکې مدد غواړي خو تیرا شه لږ کومک وکړه د الله د کلام په مقابله کې یو صورت جوړو ته خو را سره لږ مدد وکړه هغه دې سره شي دریم شهداءکم معنا علماءکم خپل علما راوغواړي علما پوه خلق دانشوران پوهان عقلمند خلق تعلیم یافته پڑھا لکھا پروفیسران ڈاکٹران انجینئران ټول راوغواړي زید قرآن مقابله وکړي نشي کولی من دون الله سوا د الله الله هر څه کولی شي ان کنتم صادقین دا متعلق ده د فأتوا سره فأتوا بسورة من مثله ان کنتم صادقین د قرآن په شان ته یو سورت جوړ کړئ که رښتیا وایي چې د نبی دا د ځان نه جوړ کړی دی تاسو یې جوړ کړئ یا د ودعو شهداءکم سره خپل خدایان راوغواړي تاسو وایي زموږ خدایان موږ سره کومک کوي که ته رښتیا وایي چې ستا خدایان تا سره کومک کولی شي ودی کې کومک یو سورت دې دله جوړ کړي فإن لم تفعلوا بس كثرت تاسو دا کار ونه ک ولن تفعلوا هیڅ کله به ونه کی فتقوا النار التي نزان بچ کی د هغه اور نه وقودها الناس چې خشاک د هغه انسانان دي والحجاره تو کانی دي او عدت للكافرين او دا اور تیار کړی شوی دی د کافرانو لپاره مقصد په آیات کې ترهیب یا تخویف اخروی یره ورکه د آخرت ځکه د قرآن د صورت او شان دی صورت خو نه شي جوړول قیامت به قائم شي نه شي جوړول دنیا به ورانه شي خو د قرآن د یو صورت مقابله به ونه کوي نو څه وکوي الله ورته یو ترغیب هم ورکوي یو ترهیب راشي قرآن ومنه ترغیب او ترهیب دا دی که نه منه اور فتقوا النار التي هغه داسې اور دی انسانان سوځوي کوم انسانان اول کافران او عدت للکافرین کافران الله ورچ مسلمانان هم د غور ته زی ګناګار هغه به د سزا د پاره ورزي چې سزا یې پوره شي بیا به ته الله راوباسي او کافران به ابدی ابدی ورزي والحجارته په دې اور کې الله وقود څه ته وي خشاک ته خشاک انسانان دي د هغې اور د دنیا د اور خشاک لرګي د آخرت د اور خشاک انسانان دي او کاڼي دي او بیا د آخرت اور د دنیا د اور نه نه شپېته چنده ډیر ګرم دی دا اویایم عیسی ده هغه ته نه شپېته چنده ډیر او دنیا ته چې دا اور رالیږه الله اویا کرته په اوبو کې غو پکړی دی بیا ته دغه شی پاتې شي صحابه ویلې د الله رسول علیه السلام که په آخرت کې دا اور وي د دنیا والا لږ کافي دا هم پوره دا لګی دی اوسپنې ویلې کوي لګیا دی څه څه نه کوي والحجارتو کانی کم کانی کانو سو گناہ کړی د چې د انسانانو سره سوزولې کیږي عبد الله ابن عباس عبد الله ابن مسعود دوی وی چې دلته حجارت الکبریت یو خاص کانی دی ګوګړ وته وی ګندک متویل کیږي دا کانی به الله د دوی سره په اور کې واچي دا کانی ولی اچي وای په دې کانو کې یو څو خصوصیتونه دي اول دا ډیره زیاته ګرمي جوړي یو ځل چې ګرم شي بیا نه سړیږي او بل دا دی اور په زر بلیږي غوړ دی او بل دا د تور لوګی کوي او بل دا چې
چې بدبوئی کوي نو دا کاڼي ورسره ځکه اور کې اچوي چې بدبوئی هم جوړوي لوګی هم جوړوي او بدن پورې نښلي. دویم، بعض علما وایي چې د دې کاڼو نه حجارت الاسنام هغه کاڼي مراد دي چې دوی ته بوتان جوړوي. اکثر بوتان د کاڼو نه جوړي، الله به ورسره په اور کې ور واچوي، دوی ته به وښایي چې تا چاته سجده لګوله، اچانه دې مددونه غوښتل، چانه دې بچي غوښتل، چانه دې شفا غوښتله، هغه ځان نه اور نشي لرې کولی، تا سره په اور کې سوځي. دریم، عام کاڼي مراد دي. عام کاڼي ولې الله اچوي دې اور ته؟ چې کاڼي په کې ډېرې، خو اور به ډېر ګرم شي، د اور هیبت به ډېری، د اور ګرمایش به ډېری. وبشر الذین آمنوا، زیره ورکه هغه کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی، وعملوا الصالحات، عملونه کوي نیک، ان لهم، په دې خبره چې بې شکه دوی دپاره جنات، جنتونه شته، تجري چې بهیږي به روان به، من تحتها الانهار، په مینځ د دوی د دې جنتونو کې نهرونه ولي، کلما هر کله رزقو چې دوی ته ورکړی شي منها، د دې جنت نه، من ثمرت سمیوه، رزقن، د خوراک دپاره، قالو وی به دا مؤمنان، هذا الذي، دا هغه میوه ده، رزقنا، چې راکړی شوی وه موږ ته، من قبلو، مخکې په دنیا کې، و اتو به، دوی ته به ورکړی شي دغه میوې، متشابها، یو شانتې په رنګ کې د دنیا د میوو سره، خو خوند بے جدا وی. ولهم، او د دوی دپاره، فیها، په دې جنت کې، ازواج، بیبیانې دي، زنانه، متطهرتن، پاکې کړی شوې، و هم، او دا جنتیان، فیها، په دې جنت کې، خالدونه، همیشه دپاره به اوسیږي. مقصد په آیات کې الله رب العالمین زیری ورکوي، البشاره للمؤمنین، قرآن کریم تقابل کې رواني، مخکې کافرانو ته تخفیف یره وه، مؤمنانو مه یریږي، وبشر الذین آمنوا، تاسو ته زیری درکو چې صحیح ایمان یې راوړی، آمنوا بالله وبرسوله وبکتابه، الله رسول کتاب ومني، وعملوا الصالحات، نیک عمل څه ته وایي؟ اخلاص پکې او د نبی علیه السلام د سنتو طریقو سره برابري. الله دوی له جنات پیدا کړي دي، جنات، جنت وایي باغ ته، د جنت هم الله رب العالمین ښکلي ښکلي باغونه پیدا کړي دي، مزیدار مزیدار ډیر باغونه دي، او ډیر هر څه پکې شته، د دې فانی دنیا د پاره موږ آخرت تباه کړه، هغه ابدي ابدي ژوند چې نه ختمېدونکی دی هغه تباه شي. په جنت کې اته دروازې دي، لها، قرآن کریم کې احادیثو کې راځي، ثمانیه ابواب، اته دروازې، د جهنم و دروازې دي، لها سبعه ابواب، و دروازې، اته دروازې دي. اولنۍ دروازه باب الریان، د روژه دارو دپاره. دویمه دروازه باب التوابین، څوک چې ډېره توبې وباسي. دریمه دروازه باب الصدقه، چې څوک صدقې کوي، خیراتونه کوي. څلورمه دروازه باب الصلات، د مانځه والا دروازه، مزګزاري به په هغې نه نوځي. پنځمه دروازه باب الجهاد. شپږمه دروازه باب الراضین بالقضاء، هغه انسانانو دروازه ده چې د الله په تقدیر او قضا راځي، بس چې څه پېښ شو خوشحالي، ګیلې نه کوي د الله نه. اوومه دروازه باب الكاظمین الغیظ، چې څوک غصه خوري. او اتمه دروازه باب الایمن، ښي طرف ته یو دروازه ده چې اویا زره کسان به بې حسابه بې کتابتي الله جنت ته ورداخل کړي. الله دې موږ او تاسو هم پکې شمار کړي. یو روایت ته معلومیږي د هر یو کس سره به اویا زره کسان دي، نو ډېر مخلوق شو. دا الله رب العالمین پیدا کړي. جنتونه نور ډېر زیات دي، د الله نعمتونه، انهار، څلور قسمه نهرونه دي، غټ چې هغه د عرش د لاندې نه بهیږي، هغه د جنت فردوس دي. حدیث کې راځي، اذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، کله چې سوال کوئ جنت الفردوس غواړئ، ولې؟ فإنه أعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. جنة فردوس زکه غواړي، دا اعلى جنة ته، دا پاسه په د الله عرش ته، او د جنة ټول نهرونه د دې ځای نه روان، مرکز دا دی. نو څلور نهرونه سورت محمد کې، مما ان غیر آسن، هغه اوبه چې بدبو، یعنی دا الله اوبه دي، دا به څومره خوږې، څومره به مزیداري، د دنیا دا بوتلو کې دا بازاري اوبه، دا فلټر شوي، خلک به پیسو ولي وایي، دا ټیسټ شوي دي، لیبارټري شوي دي. الله ته علم دی چې ټیسټ دي او که نه دي، خو بس خلک یعنی شوق دی د خلکو، او هغه د الله اوبه دي.
دویم د پیو دریم د شرابو سلورم د شاتو دا سلور قسمه نهرونه الله رب العالمین روان کړی دی نو کله چې جنتیانو ته کل ما رزقو منها جنت کې الله څخه خوراک ورکړي رزق د خوراک د پاره من ثمره سمیوا نو جنتیان به هذا الذي رزقنا من قبل دا خو هغه میوه و چې مونږ ته دنیا کې راکوله د مثال په تور باندې جنتیانو ته الله رب العالمین انار مخې ته کیږي انار نو جنتیان به یا الله دا انار خو مونږ دنیا کې خوړل من قبل په دنیا کې نو الله رب العالمین فرمایي و اوتو به متشابهه دا میوه د انار ولا زور کوم یو شانتی د دنیا والا سره پرنګ کی په نوم اورنګ کی یو شه دی نوم اورنګ یو دی خو خوان او فایده او ذائقه د دیو د هغه کی د زمک او د اسمان نړی فرق دا زکه د دنیا په شانتی مونږ تل تمخه تګدی چې کومه میوه سړی په دنیا کې خوړلې ده او لیدلې ده او به خوخه ده نو په آخرت کې به وخوري اوس یو میوه د تا نه ده خوړلې او لیدلې دې نه ده دې ته دونه شوق نه کیږي خو یو میوه چې دې وخوړله او خوښه دې شوه هر وخت به دې ته شوق کیږي چې دا میوه به کله میلاویږي نو الله مونږ ته دنیا کې ځکه پیدا کړ دا خو د دنیا دي صرف د آخرت او دا په نوم کې یو شی دی متشابهن په نوم کې دویمه معنا دا ده چې رزقنا من قبل لږ مخکې مو خوړه کنه انار به ولا راوړي ملائک دوی به رزقنا من قبل دا خو مخکې لږ ساعت مخکې مونږ وخوړو الله ورته وایي دا د هغې انارو په شانتی دي خو خوند یې بدل دی خوری قسمونه دي او مخکني د دې په شانته نه دي نو دا به ورته بیا یو شانتی ورکړي متشابهن یو شانتی په رنګ کې لا فی الطعم خوند به یو شانتی نه وي جنت ته سړی لاړ کور پیدا شه ولي دي خوراکونه دي یوازې دي الله فرمای ازواج ځان له وخت نه تیریږي ځان له پریشانه کیږي سړی تنګیږي بیبیانې کمی بیبیانې مطهرت پاکې د دنیا والا باندې خو هر قسم حالات راځي ناولتوب ګندتوب حدیث کې راځي جنتیانو پوزې نه څه نه راځي بلغمې نه راځي تش ډک اودس ماتېدل هلته نشته دی ټوله صفایي صفایي ده د دنیا زنانه که د ظاهري صفایي ډېره وکړي اخلاقي ګندی کردار خرابي بد اخلاقي بد زبانې د جنت بیبیانې اخلاق هم پاک بدن هم پاک او پاک دامنی هم شته دی سوچ هم پاک سوچ هم بل طرف ته نیسي ذهن هم پاک او د زړه مینه هم پاکه ده د یو کس جنتی سره مینه کوي بس ده ته ګوري قاصرات الطرف بل چا ته ګوري نه بل نعمتهم فیها خالدون همیشه به اوسي که دنیا کې ډېر نعمتونه الله سړي له ورکړي او ښکلی کوري دا یېره وسړی چې مالک مې ته ونه باسي او که کوری خپلی وی مر بشم پاتی بشی جنت که مالک تا نو باسی مالک وی طول مرد سرش او مرگ شته دی نه مرگ به د گرد پر شکل راولی او د جنت او د دوزخ پر منز که بیالال کی جنتیانو تبوی تاسو همیشه د پاره جنت که مرگ نشته او جهنمیانو تبوی همیشه د پاره اور که پاتی شو مرگ مرد شو مرگ مرد شو مرگ ختم شو خبره ختم شو أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله ماذا منافقانو د پاره دو مثالونه بیان شو یو ته مثلی
ناری وی دور مثال مثلهم کمثل الذی استوقد نارا دویم ته مثال د مثل ما ای وی او کصیب من السماء همدغشان قرآن کریم کی نور مثالونه هم بیان شوی دی لکه سورت حج کی د مشرکان و د عبادت مثال کمثل العنکبوت عنکبوت جولاگی ته وی د غنی جالم ته وی یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له هلته د مچ مثال راوړي کافرانو اعتراض وکړ چې دا څنګه قرآن کریم دی چې په دې کې د مثالونه ذکر کیږي الله رب العالمین جواب کوي ان الله بشک الله رب العالمین لا یستحی حیا یا شرم نکی ان یضربا د دین چې بیان کی مثلا ما په مثال کې بعوضه ماشه فما فوقها یا برد ماشینا فاما الذين امنوا بس هر چې هغه کسان دي چې ایمان راوړی دي فیعلمون اغوی پویږي انه الحق من ربهم چې دا مثال حق دی د دوی د رب د طرفنا واما الذين كفروا او هر چې هغه کسان دي چې کافران دي فيقولون بس اغوی وی په اعتراض کې ماذا اراد الله څه اراده کړې د الله بهذا مثلا په دې مثال بیانولو سره يُضِلُّ بِهِ گمراکی په دې مثال سره کثیرن ډیر خلق لرویه دی او هدایت کوي به په دې مثال باندې کثیرن ډیر خلق تا وما يضل به او نگمراکی په دې باندې الا الفاسقين مگر نافرمان لا يستحي حياست ویل کیږي انسان د سراغون و شرمیږي د انسان په صفت کې راغون شي خبرې نشي کولای بعض انسانان شرمیږي د چا په مخ کې ډوډۍ نشي خوړلی بعض انسانان شرمیږي د چا مخې ته تقریر نشي کولای دې ته ویل کیږي دا داسې ښه حیا نه ده دا فطري ده ښه حیا دا ده چې انسان ګناهونه نه کوي د الله رب العالمین نه وشرمیږي حیا د الله رب العالمین په صفت کې شته دلته فرمایي چې الله د چا نه شرمیږي نه چې بیا مثال نه بیانوي انسان وشرمیږي خبرې نشي کولی الله فرمایي زه د چا نه نه شرمیږم الله د چا نه یریږي نه چې یریږي نه ولې به الله رب العالمین د چا نه وشرمیږي حدیث کی رازی ان اللہ حیی کریم اللہ حیاناک دے عزت والا ذات دے یستحی من عبده ان یرفع الیه یدیه فیردهما صفرا اللہ لحیا ورزی ددی خبری نچ بندلہ سنو چت کی دعا دا پارا الله لا حیا ورزی چې دا لاسونه الله خالی را واپس کی الله رب العالمین خالی او تش نه را واپس کی بل حدیث کې راځي ان الله حیی ستیر الله حیا ولا ذات پرده په خلقو اچي نو حیا یو ښکلی صفت دی چې انسان ځان کې پیدا کی حیا څه ته ویل کیږي اصلی حیا او هغه حیا چې هغې باندې انسان الله راضي کیږي یو حدیث کې راځي یا ایها الناس استحیوا من الله حق الحیا د الله نه صحیح حیا وکئ حق حیا
صحابه کرام ته پوس کئ یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من خدا الله رب العالمین نه حیا کو و ادا حیا نه یادوم ان تحفظ الرأس سر او سر چې سر اگر کړی دی د دې حفاظت او کسترګي خله وګونه دا غلط می استعمالاو والبطن وما حوا او خیټه وغه چې سر اگر کړی دی دا غي خیال ساته خیټه ته حرام ما چوا عورت غلط می استعمالاو و تذکر الموت والبلا مرگ پر آیا دے زڑے دل قبر کی انسان ذر ذرش ومن اراد الاخرت او اخرت ارادہ چی دی وی سعا لها اخرت کوشش بکے وترک زینت الدنیا د دنیا ڈول خواہشات و مزیب پری دی نو دا کارونا چی چاوکڑ فقط استحیا من اللہ حق الحیا د اللہ نے صحیح حیا وکڑا حیا خیر دے ٹول کمال نڈک صفت تے بعض انسانان بے حیاشی نو عرص کولیش مخکنو پیغمبران نو دا خبر نقل دا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت حیا چی دا نلاڑا ہر سا کول سڑی تا سانش دا انسانان بے حیاشی کنزلی کئی بے حیاشی پا زبانی دا فحش خبری رازی بے حیاشی دروغ ہوئی اللہ رب العالمین حیا نکی چی ان یضرب مثلا ما چی بیان کی مثال کی بعود و تنماشے فما فوقها یا برد ماشینا یو بعود دا ماشی توئی دیتا بقم ہوئی بلو بی بق دے او بعض علماء وی چه بق اغا ماشی توی چه اغا لگ غٹی او بعوضا اغا توی چه اغا وارا واری دیر سیخ کاری من انسان لچه تکور کسم سی زل کئی نو دغی تا بعوضا وی اللہ وی زحیا نکوم پا مثال که با ماشی هم بیانو دا ماشی اللہ رب العالمین دا تقلیل لگوالی دا پارا پیش کئی ما شدیر معمولی شاید خوزی پا مثال کی بیانو حالا حیات الحیوان کی علامہ دمیری رحمت اللہ لے اگر فرمائی قرآن کریم پا اول سر کی چکم حیوان ذکر دے بعوض ما شدے او پا آخر سر کی دو قرآن آخری سکی الفیل اتی ذکر دے لدوانو مناسبت شتا اتی هم خرتم لري او ماشه هم خرتم لري خود اتی خرتم پس دے کار نه کوي مړه وخه ده او د ماشه خرتم د ستنې نه ډېر تیر دی انسان پرې د اوخ په سرمنه کې دی او وینه تیرا کوي او داسې ماشه شته چې اوښان د هغوی د لاسه مړه شي دا ډینګې وایرس د ماشه د انسان وچیچي دا ملیریا تبی چلیگی دا ماشی دا انسان وچی چی شی سمر دی او خطرناک سمر دی دا اتی سلورخ بیدی دا ماشی شپگ دی پا اندامونو کی تی دی غٹ تی اسی خواقا غٹ کاری خلقی پی مثال کی ورکی وی تا دا اتی پا وک کیو دی آغا وک آغا تا پتم نلیگی خو بیام تی دا عرص دیر دی قرآن کریم کے ٹوٹل 31 یو دیر حیوانات ذکر دی اول او کہ انسان او پیریانو سروالی بے 33 جوڑی گی اول بعوضہ ماشے دویم عجل سخے بل غوا بقرہ بل خنزیر بل حمار خر بل طیر مارغہ بل الخیل اس بل الانعام ساروی بل درندل وچو توئی بل الغراب کارغو بل قردہ بیزو شادو بل گڈ
یا گڑا بلور پسی چیلی اوخ اوخا اجدہا غٹ خامار مار عام مار نرے مار ملخ سپگئی چندخ میان سپے شرمخ خچر تور مچئی مچ میگے ملا چرگک جولاگے وینا پتنگ آخری الفیل ہاتھی. اکتیس حیوانات تھی او اری و اللہ رب العالمین چی ذکر کرے دے نو التا عظیم فیدہ تراوتی دے گورا الفیل دا اتی تذکرہ قرآن کئی نو التا سوئی یو ظالمو ابرہنمیو بیت اللہ ورانو اتیانی دزان سر راوستل سر دا اتیانو میں تباک فما فوقها دا فوق تو مطلب نہیں د ماشینا برا په غټوالی کې د ماشینا چې غټ دی مچ غټ دی مچي غټه ده الله دام بیانې د فوق دویمه معنا د ماشینا برا پور کوټی والی کې چې ماشینا مواړی ذرات د دې نه واړو واړو شیزونه الله بیان کړي. مؤمنان چې کوم دی د مثال نه پس هغوی پوهیږي چې دا مثال حق دی د دوی د رب د طرف نه او کافران اعتراضونه کوي ماذا اراد الله بهذا مثلا الله رب العالمین دا مثال ولی بیانو نو حکمت الامثال دا مثالونو حکمت دا دے یدل به کثیرا ډیر انسانان پی گمراه شوی نه مانی وخاندی ور پوری اعتراضونه پی وکی ویهدی به کثیرا او ډیرو ته په هدایت شي چې هغه مؤمنان دي خو گمراه کیږي پی څوک الفاسقین فسق و تلو توئی فاسق انسان د دین نه وته دی او نافرمانه جوړ شوی دی یو د کفر فاسقی چې هم کافر یم فاسقی لکه دا کافران چې مسلمانان وجنی د مسلمانانو جماعتونه ورانه هم کافران دي هم فاسقان دي یو د مسلمانانو فاسقی مسلمان دی کافر نه دی خو ګناهګار دی فسق فی الاسلام اغیطا ہوئی فی اسلام کی فاسق شی لکہ دا مثال بطور بہتانون تڑی غیبتون کئی گیر اخری چرس کی دسی دا غٹ غٹ گنانگار چی دی دا اغلڈ آکوان دا فاسقان دی کافر ندی مسلمانان دی نو پدی بانی فاسقان گمراش فاسقان سوک دی اللذین حق کسان دی ینقضون جماعتی عهد الله و الله وعده او لوزنه من بعد میثاقه پس ده مضبوطوالی ده دغی وعدینا ویقطعون او پریکی ما هغس امر الله به چه امر کرده ده الله پا اغیبانی ان یوسول چه ده پیوست کرش ویفسدون فی الارض فساد کی پزمکه کی اولائک هم الخاسرون امدغ کسان پورا تاوانیان دی. فاسقانی بیان کرل دا اغوی صفات فاسق چاہتا ہوئی اول دا اللہ وعدی ماتی دا اللہ کمی وعدی ماتی کردی دی اغا وعدی من بعد میثاقه چی مضبوطی وعدی دی دا سعام وعدی ندی دا اللہ کلک کلک وعدی ماتی مراد دی نسلی یو دا اللہ اغا وعدی دی چی عالم الارواح کی زمن روحونو د الله سره وعده کړي و الست بربکم قالوا بلا الله رب العالمین فرمایلی زستا سو رب یم کنا زمن روحونو وعده کړي و چې او ته زمن غربي دویم وعده کوم وعده دي هغه وعده چې الله رب العالمین موږ نه په قران کې اغستنی دریم هغه وعده چې د پیغمبرانو معجزات راغلي دي هغه وعده دي یو انسان نبی و نمانی او معجزات و نمانی خدا اللہ وعده ما تکنی سلورم اغا وعده چی زمنگا دا بندگانو پا خپل میانس که دیو بل سرکو دام دا اللہ وعده دی ولی اللہ فرمائی دی دا پورا کئی چی منگ دا وعده ما تاو خدا اللہ وعده ما تشوکن بل و یقتعون ما امر اللہ بهی پریکی اغا سکٹ کئی قطع ستاوی غصولو تا
هغه څه پرې کوي چې الله امر کړی په هغې انیوسله چې دا د پیوسته شي. په دې کې ټول اسلام راځي. الله فرمایلی دی دا پیوسته که دی ورپسې چاړه راغستې د کټکۍ د مثال په توګه. الله فرمایي مونځ وکړه چې دې وکړه د الله حکم دې پیوسته که دی مونځ نه کوي خو د الله حکم کټ شه کړه. الله رب العالمین فرمایي زکات ورکه دی نه ورکوي د الله حکم یې کټ کړي. الله فرمایي روژه ونیسه دی نه نیسي د الله حکم یې کټ کړي. الله وایي کتب علیکم القتال جهاد د کافرانو سره فرض دی دی نه مني د الله حکم یې کټ کړي. الله رب العالمین ډېرې خبرې کړې دي او یو انسان چې نه عملي کوي د الله حکمونه یې پرې کړل ویشلول. همدغه کسان الخاسرون پوره تاوانیان. پوره تاواني هغه چاته وایي چې ګټه خو پرېږده ګټه خو وبیلي خو رأس المال د مال چې کوم سر وي یا د سر پیسې هم ته لاړې شي. کیف تکفرون بالله څنګه کفر کوئ تاسو په الله باندې څه وجه ده؟ وکنتم او حال دا دی چې وایي تاسو وایي تاسو امواتن وکنتم او وایي تاسو امواتن مړه یعنی نش لا نه وی پیدا فاحیاکم بس الله تاسو ژوندي کړلی شتې کړئ په دنیا کې ثم یمیتکم بیا به تاسو مړه کړي په دې دنیا کې ثم یحییکم بیا به مو راژوندي کړي په قبر یا په آخرت کې ثم الیه ترجعون بیا به دې الله ته تاسو ور وګرځئ د حساب کتاب دپاره. آیات کې زجر رټن او توبیخ چې ولې الله نه منئ ځان ته وګوره د نش نه الله شته کړی تاسو مړه وئ موږ چې نه و پیدا خو په مړو حساب وکړه نه. ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین یا الله موږ دې دوه ځله مړه کړي او دوه ځله دې ژوندي کړي. دوه مرګونه کم دي؟ دوه مرګونه په هر انسان راځي او دوه ځله ژوندی کیږي. یو چې موږ لا دنیا ته نه و راغلي په مړو حساب. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا په هر انسان داسې وخت راغلی دی چې دا یو داسې شی و چا نه یادو. زه او ته چې لا پیدا نه و موږ مړه وو. فاحیاکم ژوندي کړلو دنیا ته راغلو اوس ژوندي یو. ثم یمیتکم بیا به مو دې دنیا کې مړه کړي. ثم الیه ترجعون بیا به مون الله رب العالمین له د قیامت په ورځ ورځو. کیف تکفرون الله دا تپوس د رټنې دپاره کوي. تاسو چې ای کافرانو کفر کوئ په الله باندې د الله ذات نه منئ دا یا د الله سره شریکان جوړوئ ستاسو د دې کفر دپاره څه وجه ده؟ ولې څه باعث دی؟ ځان ته خو لږ وګوره. الله رب العالمین د نش نشته کړي دنیا ته را په آخرت کې الله به موږ را ژوندي کړي. په قبر کې ژوند دی خو هغه برزخي دی هغه داسې یو د پردې غوندې ژوند دی. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.